جانگیر سے پکے واحد دا سے رول لے چداغا کا رول کم جاگے چداغا پتہ ہو لگے دا چوی دا خپل مور سادر ما پخپل رول لے دے نو جانگیر سے پاغسین کی کمال کرے دے ڈائریکٹر او داغی داغا پکے اخکاری نو سیدونا پکے دا سشتا چو خدایشتا تارک جمال ماما پکے پخپل زر دیر خرول شہناز میڈم پکے پخپل زر باندر دیر خرول لے مور یا دیر خرول لے ادا کرے دے یعنی تقریباً دا سے کریکٹر زنوی نم چے فلم کے اگر دیمش کریکٹر پکے نیشتا نا چرتا خانے چرتا فقیرے داغے نہ زما پہ حساب سر دے سٹوری ما چوکا تو داغے نہ مضبوط تھا ما چے فلم ہوگا نو ما ارشد خان تبی ہوئے چلا کہ ارشد خان ما دے فلم نہ گرا دا توقع دا دا غنو چتا دا سے وقت کی یعنی ساڑھے پنج ٹیم کی تم رکھ کار کول دا ساڑھے پنج دن ٹاکی دا ٹولا مکمل او بیا گانے تقریبا دی یوے بجے نہ پس او دو بجے نہ پس دو دو گانے کھڑی دی یعنی تقریبا 2000 فلم زما په خیال په تاریخ کې ارشد خان بنی جو کړه دا فرسٹ ٹائم اور کلندر تا سکندر تا مشو زرخ کاری یو خو ارباز سے فلم دے جانگیر سے بسر دے چلو ٹھیک دا کھانا یو خو شاید سے دے جانگیر سے بسر دے ٹھیک دا یو دے جانگیر سے بھی آواز ہے لگا دا ار یو ایکٹر زان زان فلم لگی تے دے مجھے پا اختر دا کم یو کس فلم زمان خیال لے ہیٹو رو زمان یقین سرستا سا خیال لے جو ماغ سڑے ہو بیا ہیٹی کو بلی نن ما اومان اللہ سلیما گانو والا مجبوری بھی جوڑی با اصغرچی ما چکم دے یو شوکی پروڈیوسر دے چے دا کارم شوق شتا بیا اگے حساب سره تقریبا د دې فلمونو په والا باندې په هغه فلم پیسې ډېرې زیاتې لګېدلې دي لوکیشن والے سرا میوزک والے سرا او زما یقین دی چې فلم به ان شاء الله الله دا درې وانه خبوزي بهله ګیله د خپل خدمتو نکي پورستا قبر بهلی دله چې ارشد خان ډېر تیزه کې فلم جوړ کو یعنی بعد نیم ملګرو په غیره بس خاندا مو کله کوي سم جوړ کړم ما یاره والله بس زمونږ د فلم حساب ما د چرګ دی او چرګ په ډیران کې موږ ګوره پلیټ کې ګوره نو دغه دې تاسو مخامخ دي السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قدر منو مراد علی کٹلنگ ما د فرواز ٹی وی لخوا او دې وخت کې موجود ما په ارشد سنیما پیښور کې قدر منو تاسو ته فتح چې په ارشد سنیما په دې غټ اختر باندې د پښتو نوې فلم لګیدلې دي چا کلم بدملا ناغې سپر ہٹ کامیابی په خوشحاله کې ډېر زیات مطلب ایکټران هم راغلي دي ډایرکټران هم راغلي دي فلم کتول هم راغلي دي او ارشد صاحب له مبارکۍ هم راغلي دي دیو کې ما سره د پښتو د فلم انډسټری یو ډېر سینئر هنرمند نسیم پهلوان صاحب موجود دي چې تاسو ډېر زیات پیژنې ډېر ښه پیژنې ډېر زیات کار کړی ډېر زیات سټرګل دي ډېر زیات محنت دي په دې فلم کې دوی یو کریکټر کړی دوی سره خبرې تر کوو السلام علیکم وعلیکم السلام مراد علی صاحب څنګه الله خیر ټیک ټاک صحتونه خدي فلم چاکلم بد عملہ ریلیز شو سپر ہٹ کامیابی ایسے لگ رہا ما چوکا تو ما دا پبلک نم کمنٹس واغست نو پبلک ہم ڈیر زیاد فریشیٹ کا فلم چہرہ ڈیر خو سٹوری دا ڈیر زیاد خو ڈائریکشن دے ڈیر زیاد مطلب خو کہانی دا پکے درد دے پکے نو تاسو دی فلم حوالی سر سوائے فلم حوالی سر خو بزد ہوئے ما چی ارشد خان ڈیر تیز ہے کہ فلم جوڑ کو یعنی بعد نیم ملگورو پر گیرہ بس خاندہ مکالا کبھی سم جوڑ کلا ما یارا والا بس زمونږ د فلم حساب ما د چرګ دی او چرګ په ډیران کې موږ ګوره پلیټ کې ګوره نو دغه دې تاسو مخامخ دی سدونی می بجی ګډ بند او وروسته چې څنګه پبلک روځي نو داغي پیسې لوي چې سدی او سنې دي او فلمونه په اختر باندې درې فلمونه جوړ شوې دي نو ګور باندې مخکې چې سدی فلم کوم ګور په دې اختر باندې تقریبا بیا په کرونو روپې لګېدلې پر فلم باندې 50-60 لک خو مخه لګېدلې دي اداس یو بل دغه فلم دی عشق مبارکه باندې مقال چې دغه نم سی والا کی دلی نو تاسو وجه دا ریکوري بو کی نن سبا کوم ګول لګه سرکټم نشته کنه نو دا دومره پیسې لګول تاسو وجه ریکوري بکی کوله یره جی ریکوري خو چې دا فلم کو نه زما یقین دي چې دا کار به داسې شي بیا به یعنی اوس په اختر کې دری جوړی کینو زما یقین دي بیا به و جوړی دغه اصل وجه دا چې یو خو سلیما گانو والا دی ایبه مجبوری وی جوړی به او اصغرچی ما چې کم دی هغه یو شوکی پروڈیوسر دے چے دا کارم شوق شتا بیا اگے حساب سره تقریبا د دې فلمونو په والا باندې په فلم پیسې ډیره زیاتې لګېدلې دي
लोकेशन हवाले सरा म्यूजिक हवाले सरा जमा यकीन दी फिल्म इंशाल्लाह दरे वाला खबूजी आगे वजह बदई चि देखो नूरम खलक कार था तवजो और की कार बकई और मुँह खलक चिकमी नो रोजगार यू ना इस रोजगार में बोलेगा बस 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 फालतू दे बस कदाकारी नहीं बस कैसे खत्म मजा बस ब्याह लगत नाच ब्याह अक्सर पा दे मैक नाच भी खुद खैर उजी पारा उड़े पाखड़े वाला सिंगल कास्ट फिल्म दी डबल कास्ट फिल्म दी सिंगल कास्ट बने कदा संग सासु सासु डेरे जता जी भाई मन खर्चे लगा कम ही अभी हम बेगुई दोनों खर्चा उकलनो नो अगर खर्चा फिल्म के खारी आ फिल्म के खर्चा बखारी दा से छे खर्चे पे उकला तकरीबन जमा फ ख्याल सरा सदा 90 और 80 लाख तरमन जला फिल्म जोड़ दे खाना लगा मुख के हम हुई जरा पॉडकास्टिंग माने फिल्म ग्रांड जी जी वो लगा जब गुल से वाली शपक शपक लगा रुपए दा नूर एक्टरन वाली खोला का तकरीबन बाकी क्या गाना हुआ ही अगर लोकेशन था तकरीबन जोर और खड़े थे म्यूजिक थे जोर और खड़े थे यानी म्यूजिक दासी नहीं जी गिनी यारा दानोर असी की असी नहीं की खुद ही की यो सिंगर दासी चाहे अगर पंजो जरा पयो लाख बांध की गई यो सिंगर दासी चाहे अगर पीन जरा पलस जरा की मुद्दा के सर अगर बजट कतल हो कुछ इधर दाई सारी ना बल सब बात हुई है मनोज द्रे वाला एक्ट्रान वो पता लगी यो अरबाज से फिल्म दे जहांगीर से वो सर दे चलो ठीक था है ना यो ख्वाशेद से जहांगीर से वो सर दे ठीक था यो दे जहांगीर से भी आवाज है लगा था और यो एक्टर जान जान ला फिल्म लगी थे लेकिन मुझे पर अख्तर द कम यो कस फिल्म जमा ख्याल ले हिट हो जमा यकीन सरस्ता से ख्याल ले जो मा कसड़े भी हिट को बने वाह इसे कैसे मुकाबले था उसका ना लगा था यो हीरो अरबास का जगह फिल्म गुरु मोहब्बत गंदगी शो अगर अरबास से फिल्म शो जी बिल्कुल द चाक लंबा दमला शाहिद से फिल्म शो ये बगीरो शो इश मुबारक जहांगीर से फिल्म शो जहांगीर से फिल्म शो उस गुरु जे आवाम बस पैसा लगाई आवाम पैसा ना था और एक्टरानो पैसा लम ना बोले जे उस कम खलक द कम एक्टर फिल्म खोख की जाहिर खबर है जगह ब खलक बिया खा मखा को जहांगीर से खुदा से चादरी वाणो के था ना असल दार और मदार जगह दे इश मुबारक मुबारक जे के गैरो दे आगा फकीरो दे बिल्कुल नो उस बे पता लगी जवाब उस पैसा लगाई आ दे फिल्म बावले से उनको बस पदे फिल्म बाने को चक लंबा दमल पदे देख मुखियाली लगा तुम पसिल मौजूद जम पसिल मौजूद अरशद से बड़ी ज्यादा मतलब डेर जर इधर फिल्म जोड़ का तकरीबन कम का नूर डायरेक्टर आनु को रहा पर ये उधर कमान दे डेर टीम मरी इधर तकरीबन पर डेर लग टीम की इधर उधर का जो खुदा इस तरह जमा कार का उन उधर माज़ल की यार हुआ जो खुदा खबर दे वो सो जोड़े खाने यो गर्मी हुआ बल्ला बार्स हालात दासी हुआ ना जो सड़ी तो महामखी मज़ा यकीन नो दा फिल्म ना चेहरा तो बता फिल्म दासी जोकड़ी चे چرتا خانے چرتا فقیرے داغے نہ زماں پہ حساب سر دے سٹوری ماچو کا تو داغے نہ مضبوط ادا ماچے فلم ہوگا نو ما ارشد خان تبیو ویچ الگ ارشد خان ما دے فلم نہ گرا دا توقع دا دا غنو چتا دا سے وقت کی یعنی 5:30 ساڑھے ٹیم کی تم رکھ کار کا ول دا بس 5:30 دن ٹاکی دا ٹولا مکمل او بیا گانے تقریبا 2 بجے نہ پسو دا 2 بجے نہ پسا دا 2 گانے کھڑی دی یعنی تقریبا 2000 فلم زما بخیل پر تاریخ کے ارشد خان بنی جو کڑا دا فرسٹ ٹائم او دا عوام او پیسہ لدا صبح کرے زما یقین نہیں چا عوام بڑا فلم دا سی بوئی جسن نہ دیکھوا تے کی بالکل فیصلہ خود تقریبا ما ہم کتلا ظاہر ہم جو کہ جمر پبلک نے کمنٹس واخس نو ٹول خلق جا بگی رزی او جڑ لو چا ود مور کہانی دے پگی چادی ما دے پگی خپل مور رہ دا جو چا سے اشتا پگی دا سی زونا پگی اشتا کنا جو خدا اشتا سڑے بالکل لگا کی زے خپل ما جو کا تھا نو خدا اشتا ما خپل جان کریکٹر میں پگی دا سی ہو کنا چ زما کا ذکر کم دے کی بیا پلار کو یا بل کو نو غسیز ما زما لگا لگا شو چہرہ ستر گون پگی زید وکی जहांगीर से पके वाहिद दास और रोल ले चदागा का रोल कम जाके चदागा पता हो लगे था चुवी दखपल मोर सादर माँ पखपल रो ले नो जहांगीर से पागसीन के कमाल करे थे डायरेक्टर और दागी दाग पके कारी नो सिद्धू ना पके दास इस्ता चो खुदा इस्ता तारिक जमाल मामा पके पखपल जा डेर खरोल शहनाज मैडम पके पखपल जा बांध डेर खरोल ले मोर या डेर खरोल अदा करे थे یعنی تقریبا دا سے کریکٹر زنه وینم چې فلم کې هغه ډیمیج کریکٹر بګی نشته نا معمولی یو سین کریکٹر هم دکان ډیر ارشد سے ډیر خکار یاره بس فلم از ماتوی 5:30 دن لاهور او فلم هغه حساب سره بس کین ګوري به بل مزه راځي او سړی مطلب ټوټل 10-12 دن به لګی دي 10-12 دن کې دوه نو فلم جوړول دومره خو کار کول سر جی تا تمه 10-12 دن نه کنه 5:30 ورځې مکمل ټاکی دا د درې ورځو غانې شو 8:30 دن فلم 8:30 دن کې ولا سی ډراما مونږ جوړو چې ډراما جوړو کنه او بیا زما سوچ نو چې دې ودا سي لینک یاد غرازي چې کله فلم مو کوته نو ما ارشد خان ته کوته ما ارشد خان کمال سړی چې تا په داسې کم ټیم کې
او د هر څو یعنی تقریبا هغه سہولت هغه سيزونه نه غنه چې څه ته واړې ته بیا ما کیمرامن هم متنوع غشته دي داسې کیمرامن نه چې یې مخکې د فلم غړې یعنی زما په حساب سره د پښتو په نوم فرست ایمو کومه کې چې د کار مارکړي خدا دې چې دا کار ټول زما په خیال سره دا ډایرکټوري چې هغه سوې نو بس دا معیار سره کوم کې تقریبا نه وي اوس دغه بیس ما چې وغم تقریبا چې ریلیز په لاس سره هم خلک لمبي فلم دا پہلا فلم دا دی او د عشق مبارک دواړو کې هغه کې کریکٹر د دې په حواله سره تقریبا په مین ټایټل کریکٹر باندې پاګې کېده او دې کې چې کم دی نو سیدرا دا پورتو پښتانه چې کومه دمو دا کوم تقریبا نوې دا فلم نوې دا جی بالکل فلمونو کې کار کوم مختصری کړی جی بالکل نوې دا او جی ابټ چې کومه دا خو چلو دغه دا کنه خو تقریبا دواله جی نه چې زمون نوې نوې کس نه کار غستل دا دومره صحیح ایکسپوز کول دم بالکل بس دا ما څو ایکسپوزینګ هغه دې چې عوامي خوښ کی په دې عوامو په اصله دا کزه دا یو چا فلم بچوي مجدا ډیر خراب دی او یا دا ډیر خدي زما په ویلو نه خکیږي او نه زما په ویلو باندې خرابيږي زما خپل پیسې دا ما مو پیسې نه چې ټیکټ یو واغش بس چروز نو کاغه مونږ ته سینو مونږ ته مو چې ته دغه چې سی بس دغه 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 دود کا دود پانی کا پانی او یو تر پټ میړه نه هوش راشي بس بس دغه حساب کتاب دی او مونږه کوشش ته چیرې فلمونه خدای درې واړه خبوږي ولې چې پیو کې میکار دی په بل کې میکار دی په بل فلم کې ډبینګ دی چې دا دلبر صاحب ډبینګ او دا نور کسانو ډبینګ مونږ دی او هغه کې دا محبت ګندګیر جی بالکل آی ہے جی بالکل دا دلبر ډبینګ ټولو کې ته حیدری وړو کې درې وړو کې څنګه جاگیر صاحب پدری وړو کې انوال دغه زم انوال ما اختر د خیر سره بس دا حساب دی دا ډبینګ په والا بیا دا خسړی ته څه دغه وی څه کوالټي بدا سی وی نو بس دا حالات واقعیت دین نور مخ کې تاسو وایو بس فلم مطلب فلم نه مطمئن چې فلم خیر بالکل فلم چې مونږ وکړو نو فلم هغه ستورې کې دای سي سي کنه لکه مونږ د سینیو چې ګریر زو یا پروډوسر را لمه ما فلم کې کار وکړو یا سم مونږ بدی ځکه فلم غته او د دې ځای نه مونږ وروتی نو مونږ دا فلمونه کتلې دي لکه د کلینډر نه چې سړی ډرایور کی نو هغه ته بیا دا تجربه وی چیرې دا شي خدای او دا خنه دي دا اختر نه مخکې مونږ په دغه ورکړې و چې را دې سیستم مې ان شاء الله او مخکې ویلې دی ان شاء الله چې دا دې بات کې خلکو چې کوم خبره دا کنه مو ته پته ولګي چې زموږ باز په ځای دی یو پیسې چې مونږ کوو چې اوس ته خوایو نه ایت عوام خوایي مانی کنا دانه جو زم چیر بس دا جی ډیر خدای عوام غلطی نو بیا زما ماسخه غلطی نه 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 عوام په پیسې له بس په 500 روپے ټیکټ یوشت چې لاندې را کوشي الکه وې دادی بس دقې خبره ته مونږ کتلی به مونږ یو سید خو تاوانو شي او ګټه مو شي دواله شي خو لکه تقریبا چې د आवाज د پسره چې لکه ډیر خو کدی کې تاوان مې نو بس دا بیا پروا به دي کنه سوې مونږ لی ونی خو په دې نو چې تاوان دی بګي ورته مردانګو که چاوې چې جانان دی بګي او دغه حساب دی ٹھیک شو ډیر مانه نسیم صاحب خبره تر موږ قدر مونږ دا نسیم صاحب موږ سر غب شپو لګو فلم چاکلم بدمل سنیما تر غلي مرشد سنیما ته فلم سوپر هټ کامیابی حاصل کړی دا نو تاسو کوم دا فلم قتل غواړي نو ورشد سنیما تر اتلی شي دا فلم خامخا وګوره حجی د دې شاعری څنګه چې چرته خانه چرته فقیرې داغه ټوله شاعری حکیم خان بنیری صاحب کړې و عمدغه سي د دې فلم ډیر سخت او دغه کې مرحلو کې والده بیمار او په دې کې فاطم شو او ماشاءالله دا سي خو شاعری ټکی هغه شاعری چې ګمدین مونږه ډیر په فخر کوو لکه څنګه چې هغه غانه کې ویلې دي حکیم خان بنیری وی نوم د ښکارا په پښتونخوا لکه د انور دی مخ د ګلاب د باجوړ دی نو وی حکیم خان بنیریا په پښتنو ګران زلمیا نو داغه شاعری په دې کې اورنګ ښکاری و تاسو ته او ډیر ښه شاعر دی او زموږ د دې فلمې په ډیر سخ وخت کې یعنی هغه شاعری کړې ده د دې نمخ کې یارانه د غیرتمن سره په کار ده حکیم خان بنیری صاحب تقریبا ډیر غانې دي چې سونه یاد کو نو کم دي او زما یقین دي چې عوام به داغه شاعری وخی او زموږ ډیر ښه ملګری او ډیر ښه شاعر یو الله والا ډیر ښه دغه ورپوه ورکړي ده